بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم مینوالو، تاسو ګورئ روز ٹی وی. زیم تاسو میزبان سید ایاز علی شاہ راغلی او د شاهد جیم ته د جیم باره کې معلومات کو. نن سبا بیروزګاری خپل انتها ته رسیدلې ده. زما زیات کوشش هم دا دی چې خپلو مینوالو ته د کاروبار باره کې او د انټرټینمنټ باره کې پروګرامونه راوړم او ښه پروګرامونه راوړم. نو راغلو د شاهد جیم ته، شاهد لالا سره به خبره ترې کوم. ما سره ناز دی خوا کې چې آیا یو کس جیم چالو کولو غواړي سټارټ کولو غواړي، هغې دپاره څومره خرچه پکاري او څنګه حساب سره چالو کیږي، دې سره به خبره ترې کوو. تاسو هم زموږ سره اوسئ. السلام علیکم. وعلیکم السلام. ټول ناول خو زاستا شکریہ ادا کوم چې تاسو مونږ ته ټایم راکو خپل تعارف زموږ دی منوالو سره وکړي. ډیره مننه جی. جی زما شاهد خان نوم دے، دا شاهد جم دے، جبدوزئی کلی کے اکبر پورا جبدوزئی. او دی تپوسو کو دی نوال زموں گا چیتا سو دا جم بان سونا خرچ را جی دا سنگ شروع کی گی. نو جی پا دیکھو چی حال خپلی نو بیا خو خرچہ پہ کم را جی کم از کم تقریباً 15 لاکھ پورے دا دی سامان جوڑی گی. او بل لکا دا خشے دے جم کول ډیر بیمارونه انسان بچ کیږي او بل لکه ستاسو د ټول خلکو صحت هم سره ښه وي او لکه د ایکسرسایز سره ستاسو سټیمنا برابرۍ او نور لکه پرهیز ډیر مسایل سره حل کیږي، انسان سره برابرۍ وجود دی، فټي بالکل وجود سره فټي او دارچه نشونه وغیرہ نه ډور داسې نور بدعملی کارونه انسان محفوظ شي. جی شاید لالا، ما په سٹارٹ کې چې خبرو کا چې بیروزګاری ډیره زیاته ده، نو 15-20 لاکھ روپے چې یو سړی انویسٹ کی دا غي نه پس منافع به راځي کنه؟ تاسو ته خو به ډیره پته دی بار کې. او منافع شته جی بالکل. دی تقریبا تعداد پوری دا بعد جم دا سی بچ آئی کې تعداد ډیری 100 پوری تعداد، بعد جم کې 150 پوری تعداد، نو که 150 پورې تعداد نو بیا خو تقریبا 40-50 ہزار منافع کیږي، او کنا تعداد کمی نو بیا خو 30-20 د چا جم 1 لاکھ لکه دا جی تعداد پورې دا چې تعداد زیات نو بیا منافع هم خي او تعداد کمی نو بس بیا منافع کم رجی. ښه جی، شاید لا تاسو سره اوس په دې جم کې څومره تعداد دی؟ موږ سره اوس حاضر وخت 130 کسان دي جی. او منافع څومره راځي نن سبا وخت سره؟ نن سبا وقت سره تقریبا 40 ہزار پوری منافع دا. 40 ہزار پوری دی کی جی بس بل وغیرہ شو دیم تقریبا بیا 8-9 ہزار بل راشی، نو تقریبا دا 30 ہزار پوری. زمو مقصد دا دی لکه نن سبا بیروزګاری ډیره زیاته ده، مونږ وای چې خپل مینوالو ته یو داسې پلیټفارم ورکو چې خلک بیروزګاره دي او مایوسه شوي دي، ډیر خلک نوکریانو پسې ګرځي مایوسه شوي دي، نو مونږ دا سوچ دی چې خلک کاروبارونو طرف ته راشي. نو آیا دا کاروبار ښه دی؟ تاسو ته څه مشوره ورکوئ دې کاروبار باره کې؟ یاره جی بس ما خو تاسو ته وایي کنه چې دا چلېدو پورې د بعد وخت ځای کې ونه چلیږي نو تاوان هم شته، لکه د هر کاروبار ګټم شته او تاوان هم شته. که چرې او چلېدو خو منافع ښه ده، او که ونه چلېدو نو بس بیا جی تاوان هم شته. لکه دا خو موږ خو لکه دې دپاره وستلې چې دا دخل انټرټینمنټ کیږي، سټیم نه برابرېږي، نه شونه وغیرہ نه دینه، لکه دې سره انسان ډېر محفوظ دی. ډېره مهرباني. دلته کې موږ سره ډېر مرګري موجود دي، ای سره ما خبرې ترې کوو. ډېره مهرباني سر، موږ لږ مخکې ورځو. السلام علیکم. وعلیکم السلام. کینه تاسو دسته کوی دا چیسټ پارا د غریب بٹرفلای؟ سمره وخت نه دلته راځي یعنی زموږ 2 میاشتو شي تقریبا.
دوه میاشتې وشي، تاسو ته په خپل وجود کې خامخا څه فرق ښکاري؟ او جی بالکل ډېر ډفرنس پکې رالی دی، بس مونږ محنت کوو، مونږ سره استاد جوړ ډېر زیات محنت کوي دلته. صحیح، دا جم چې چالو شوی دی نو دلته خو تاسو سره تعداد هم ډېر زیات وي؟ او جی تعداد زیات دی، بس مختلف ټایمونو کې خزان نه چې ټایم فری وي. صحیح، دا تاسو دلته کې لکه ډېر خلک به ګوري که نه زموږ د دې چینل په ذریعه باندې، هغې ته څه پیغام ورکول غواړي چې کوم د دې شي نه خبر نه دي؟ هغې ته به زه هم دا ویم چې هیلتي ځان غواړي نو تاسو راشئ جم ته، مطلب دا جمی بل جمی چې کوم ځای ته ځای خو خپل فټنس برابر وساتئ او کیپ اٹ اپ اینڈ سټرګل هارډ. صحیح، تھینک یو. یو بل ملګری مونږ سره دلته موجود، هغه سره خبرې اترې کوو چې دلته څنګه محسوسوي. السلام علیکم. وعلیکم السلام. ستاسو نوم؟ زما نوم شاهد. شاهد، ماشاءالله شاهد جیم هم دی او شاهد ستاسو سره هم دوستانو هم شاهد دی. جی بالکل. د جیم کې څنګه محسوسوي؟ بس دلته خو مونږ راځو ډیر ښه محسوسو، دلته کې ایکسرسایز کوو او ډیر لکه صحیح. دا تاسو کوم ماشین ته ناست؟ د ماشین نوم څه دی؟ دا دی دا مونږ دغه دپاره لګو، بایسپ دپاره، دا ټرایسپ دپاره، سوري ټرایسپ دپاره. صحیح ده، ټیک ده، مسئله نشته. دا څنګه تاسو استعمالوئ؟ لږ استعمال کوي فرسٹ ٹائم کې چې تاسو دا استعمالوئ مشکلات خو به؟ او جی فرسٹ ٹائم کی وی، فرسٹ ٹائم کی لگا ویٹ کم لگول پکڑ دی نا، بیا رست تکلیف ہوئی او بیا چ ٹائم وشین، بس بیا صحیح دے، بیا چ سونا ویٹ لگولے شیتا اس سنگ اس صحیح لگولے شی، اس صحیح لگولے شو اس کو زمگا ٹائم شوی دا سی دو منتھ شو ٹو منتھ کنا، بس اس نوں لگولے شو اس تکلیف. دل تے چ دا سمرا ٹولز دی ٹول تاسو استعمال لے شی؟ او جی ٹول استعمال لے شو. عام کا یو کس راتللو غواړي دلته تا دا فټنس برابرول د پاره، نو هغه سمره ټایم کې با اکثر نن سبا د خلکو دا خېټ ډیر زیات روزي، نو سمره ټایم کې با برابر شي؟ دا چې صحیح ایکسرسایز لګای نو دا سی 2-3 منتھس کې با لکه سیټ شي او چې اسی کپ نه لګای لکه صحیح ایکسرسایز لګای. ثانک یو. السلام علیکم. وعلیکم السلام. ستاسو نوم؟ زما نوم عثمان دی. د کوم ځای سره تعلق ساتئ؟ ګجرو سره تعلق ساتم. دا ته هډر ظالم وزن اوچت کړو، دا څنګه اوچته؟ بس دا خو رو رو چې سونه جن ته راځي نو بیا لږ لږ وزن، بیا چې رو رو سونه ایکسرسایز کیږي دومره ویټ زیاتیږي. دی سره څومره ټایم دی شو چې دلته راځي؟ زما تقریبا دوه میاشتې وشوي چې ته د جن ته راځم. دا زیم یا ګجرو دا ډیر زیات فاصله نه ده؟ بس دا خو د جی شو خبره وي. صحیح، تاسو به د سکرین په ذریعه باندې ډیر خلک ګوري، آی ته څه پیغام ورکول غواړي؟ زه خو دا پیغام ورکول غواړم چې جیم ډیر ښه چې علاقه کې وي، ځکه چې نن سبا کوم علاقان دي روزګار خوشته نه ټول په روډ باندې ولاړ روډ ماسټران وي، یو جیم داسې شی دی چې دې ته راځي ایکسرسایز هم کوي، دې کې ډېره بیماری وي نن سبا خلکو ته، میاد ملا بیماری وي، د خپو بیماری وي، دا بیماریانې وي، معدې ډېرې زیات بیماریانې وي، چې جیم ته څوک راځي انشاءالله دا بیماریانې به نه وي. تھینک یو. السلام علیکم پہلوانا. السلام. دا سے لگ گیا دا سے کے یار دا ہو ونگ سا پر استعمالی کی فول ڈاؤن مشین دیتا ہوا دے سر چا کم ونگ دا سر پلینی. صحیح دا، دا ہو ڈیر ذات وزن لری کنا؟ ہاں وہ وزن خو ڈیر لری خو منگا چونکہ دل تچ اجم جوڑ شوی دا منگا وترالی نو سو سر عدد شو عدد شوی وسرا. سمرا ٹائم مو شو یار زما خو تقریبا دو میاشت کی دو میاشتې مو شوې او دا څومره چې دلته دا سامان دی ټولو باندې پیګی؟ او ټولو باندې پیګو، اوس خو مخکې خو مونږ ته دام پته نه وجېده دا ماشین څه د پاره او څه د پاره نه، خو خو په ډیر پیښ هر یو څه هر یو ماشین چې دلته کم استعمالي کې پای ټولو باندې پیو چې دا څه د پاره استعمالي کې او څه د پاره نه. صحیح ده، اکثره چې مونږ ګورو دا خلکو ویټ زیاتی، ویټ کمول د پاره دا جم چالو کین، تاسو ولې چالو کړو؟ یار اصل کې زما ویټ چې نو 75 کې جو چې ما شروع کړو دا جم، او چې ما دا جم کله شروع کړو نو چې ما هغه ورځ مې یاره ویټ چوک کړو 60 کے جی،
دومره راکم شوی د نو ما چې دا شروع کړو دا جیم دې لپاره شروع کړ چې دې سره د ما ویټ کم دې دا کم شي خو سره الحمدلله ټیک دی لکه 15 کې جستا سورټ کم شو او ډیر زیات کم شو چې نورم پکې کموالی را لیدل چې ما سره خوراک کم دې ډایټ مې سره شروع کړې او دې سره کې دې چې ویټ نورم لګو شي صحیح شو ډیره مهرباني ناظرینو څنګه چې تاسو ته پته ده نن سبا ډېر زیاتې بیماریانې دي او د ټول نه غټه بیماري چې کومه ده د وزن ده او وزن زیاتیږي نو تاسو ته پکار دی چې کوم ځای کې جیم وي او تاسو هغې ته لاړ شئ چې کم از کم صحت به ورسره ټیک وي او د هر قسمه بیماریانو نه به محفوظ وي ملاویږو به انشاءالله ډېر زر په یو نوي پروګرام سره خپل میزبان سید زلی شاته ورکړئ اجازه دولی الله پامان